ترابه شو نړیوالو مسایلو ته. روسیه د کریمیا د سیمې پوځي اشغال بشپړ کړی په داسې حال کې چې په اوکراین کې کړکېچ ادامه لري. داسې رپورټونه هم خپاره شوي چې روسیه د اوکراین سره په سرحد کې خپل پوځ زیاتوي. په عین حال کې لویدیز مشران د بحران د حل لپاره د ډیپلوماتیک حل لارې چارې غوښتنه کوي او وایي چې په سیمه کې وضعیت باید عادي شي. پام وکړئ په دې هکړه نورو جزئیاتو ته په دغه رپورټ کې. د امریکا ولسمشر باراک اوباما پرون د جمعې پر ورځ د خپل روسي انډوال ولادیمیر پوتین څخه وغوښتل چې د اوکراین د خپل واکۍ او ځمکني بشپړتیا د ماتول د پاره دی په نور اقداماتو لاس نه پوري کوي. دواړو مشرانو د اوکراین د کړکېچ په اکله پر ټلیفون باندې خبرې سره وکړې. د جمعې پر ورځ د سی بي اس تلویزیوني چینل د ولسمشر اوباما سره مرکه وکړه او په مرکې کې ښاغلی اوباما وویل چې روسیا باید خپل هغه ځواکونه چې په دې وروستیو کې د اوکراین سره په سرحد کې ځای پر ځای کړي دي لیرې کړي. زه فکر کوم چې دا ټولو ته معلومه ده او ټول یې مني چې د پوځي تمرینونو په پلمه باندې په سرحدي سیمه کې روسي قواوې ځای په ځای کیږي. دغه راز اقدامات په عادي حالت کې روسیا نه کوي. ښایي د دې اقداماتو هدف دا وي چې اوکراین تهدید شي او یا هم روسیا نور پلانونه لري. په دواړو صورتونو کې هغه څه چې موږ اړتیا ورته لرو هغه دا دی چې په سیمه کې وضعیت بیرته آرامه شي او د دې لپاره باید روسیه د سرحدي سیمې څخه بیرته خپل ځواکونه وباسي او د اوکراین د حکومت سره مخامخ مذاکرات وکړي. د یادونې وړ ده چې د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون د قضیې پر ټولو خواو باندې غږ کړی دی چې وضعیت عادي حالت ته ستون کړي، ځکه د هغه په وینا دغه ډول وضعیت د ملګرو ملتونو پاملرنه د مهمو مسایلو څخه اړوي. زه ډیر اندېښمن یم چې د اوکراین د وضعیت له کبله په نړیواله ټولنه کې ضررونه کولی شي چې زموږ هغه وړتیا راکمه کړي چې نورو بحرانونو، بیړنیو حالاتو او مهمو مسایلو ته رسیدګي وکړو. په عین حال کې په ملګرو ملتونو کې د روسیې سفیر ویتالی چرکین هغه تورونه ردوي چې وایي مسکو د اوکراین په نارامه وضعیت کې نقش لري. نوموړي په نیویارک کې خبریالانو ته وویل چې دا د اوکراین د خلکو مربوط ده چې په خپل هیواد کې نظم رامنځته کړي. وسله والې ډلې باید خالصلاح شي، افراطیان باید کنټرول شي او تر ټولو مهمه دا چې باید د اساسي قانون یوه پروسه طی شي او باید د اساسي قانون غونډه رامنځته شي او د دې غونډې پریکړې باید ریفرنډم ته وړاندې شي. په داسې حال کې چې د اوکراین پر مسلې باندې بهرنیو مشرانو بحثونه وکړل، دننه په اوکراین کې د دغه هیواد پارلمان چې د ښي لاس لاریون کوونکي پکښې نفوذ لري د هغه تعقاتو مخه یې ونیوله چې د ښي لاس د یو مطرح مشر د وژلو په هکله پیلیدونکي وه. هغه تېره اونۍ ووژل شو. د اوکراین موقت ولسمشر الکساندر تورچنوف د اوکراین د روان وضعیت څخه نارضایتي څرګندوي. اوسنی وضعیت به د هیواد لپاره ډیر زیات مشکلات رامنځته کړي. دا زموږ د هیواد د ګټو پر ضد لاره ده. د دې لارې په لړ کې هغه زیاتی کوونکی حمایت کیږي چې زموږ د هیواد په سرحدي سیمو کې قواوې ځای پر ځای کوي. په عین حال کې د روسیې د دفاع وزیر سرګی شویوګو ولسمشر پوتین ته رپورټ ورکړی دی چې د تورې بیرې د ټاپو څخه د اوکراین ټولې قواوې وتلې دي. ولسمشر پوتین امر کړی دی چې ټول نظامي توکي چې د اوکراینی ځواکونو څخه نیول شوي دي بیرته دي اوکراین ته ورکړل شي، چې پکښې ټانکونه، جنګي الوتکې او پوځي موټرې شامل دي. حسیب الکوزی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.